دي السلام علیکم زمونږه کتونکو اوریدونکو لیدونکو د وعدت ټی وی په شیشه تاسو ته مخاطب یو زه ظاهر شاه او زمونږه پروډوسر سندرغاړی د یو ښه پلار زوی د ممتاز ولی په وسادت ستاسو په وړاندې یو او هیله کوم چې دا پروګرامونه به د پښتو تاسو ډیر خوښوئ او زمونږ چې څومره د وحدت نیوز منیجمنت ته د هغې ټولو شکریا ادا کوو چې مونږ ته یې موقع راکړه تاسو سره یې مخاطب کړو یو جهان مننه جی زه د یو سندره د پالی سبحان عبید صاحب کلام ستاسو پر وړاندې ویم طرز هم زما خپل دی او امید رب کوم چې تاسو ټول به یې خوښ کړئ ولسي سندره د پالی سبحان عبید صاحب منګا پښتنو پرې خپل وجود په خپله ختم کړو ټوپکو سیزې پور د ګردنو سره خدای ور په غاړه کې ټوپک ورته د ټولو مل قلم نه پریږدي زما د پښتنو سره لیونی موسم لیاره لیونی کلی تراشا چه ګلابیو بلور کو پس پرلی کلی تراشا تراشا یارو سے
دی واری شامن سردر پس جاری هر مقام د سوا بیدی یاد وکنی تراشا دس پر لیوان دا دی راغ لشرشم بیا پا گل کی گوشو بنگڑی والی زمین چمتا جی رازی گلی تراشا لیوانی موسم لیا لیوانی کلی تراشا چه گلابیو بلور کو پس پر لی کلی تراشا چه گلابیو بلور کو پس پر لی ستا غزل اورم ادا ساد زموسم خنده پرنگلو